لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا زندگی او داغه د ژوند احوال او سیرت د دینه ځان خبرول دا بیانول او دا اوریدل او په خپل مجالسو کې د دې مذاکره کول دا داغه سره د محبت تقاضا ده او دا د ایمان بنسټ او بنیاد دی او دا د اسلام او د اتباع الرسول د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیروي او داغه د اتباع او د تابعداري کولو تقاضا هم ده. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زندگی احوال او داغی حوادث و واقعات او داغی سیرت د ابتدا نه تر د انتها پورې پدې کې د دې امت د لپاره ډېر غټ عبرت ډېر وعظ او نصیحت پروت دی بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند سره تعلق لرونکي هر حالت او داغه د ژوند په اړه باندې چې کوم څه شوي دي او واقع شوي دي نو پدې کې زمونږ استاد د لپاره غټ وعظ او نصیحت دی او د دین ځان خبرول او د غرنګ داغي اتباع او تابعداري کول دا دین دی. دین اسلام باندې انسان الله پوهیږي چې کله د نبی صلی الله علیه وسلم د سیرت نه آگاه او خبر شي. دیو جن د نبی صلی الله علیه وسلم دا سیرت چې موږ بیانو دا اصل تش محض یو تاریخ او دغه رنګ دی یو شخصیت هغه تاریخ بیانول نه دی په حیثیت دی یو تاریخ باندې بلکې سیرت چې دی نو دا زمونږ استاد د لپاره لازمی دی او زمونږ استاد ایمان او دین هغه په دې خبره باندې بنا دی. دیو جن دا محدثین علما چې دین هغه په خپل کتابونو تصنیفات او مؤلفاتو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند سره متعلق عام واقعات او احوال خلاصه کې بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم ذاتی او شخصي استعمال شیزونه لکه سمسي کټوي او دغه رنګ داغه ګړې بزي او خان او داغه حمار چې په کوم باندې سولي کوله او داغه د کوټي او داغه د کور هغه دیوالونو پردې داغي نمونه ذکر کړی دي او داغه احوال او حالات بیان کړي چې دا د سیو دا په دې طریقه باندې ځکه دا زمونږ د دین یو حصہ ده. د نبی صلی الله علیه وسلم د وفات وروسته زمانه کې د مرګرو په یو خبره باندې اختلاف راغلی. خبره دا و چې د نبی صلی الله علیه وسلم دا منبر د څه نه جوړ دی نو په دې کې د مرګرو اختلاف راغلی. چا ویل دا د یو څه نه جوړ دی چا ویل بل څه نه. نو سهل ابن سعد الساعدي رضی الله عنه صحابي هغه ویل چې ما ته د دې خپته راځه په تاسو ټولو کې په دې باندې زیات اعلم او پوهه چې دا د څه شي نه جوړ دی. اول د څه وقره دی چې اوس تر دې پته نشته ځکه دې زمانه کې عام صحابه هغه وفات شوي دي. کومنګ تاسو ګورو په ظاهر کې د دې خبرې کې څه فائدہ نه ښکارا کیږي چې دا کدا منبر دا د کم لرګي نه جوړ دی دا د دیار نه جوړ دی او کدا د نختر نه جوړ دی او کدا غرنګ دا د شوی د لرګي نه جوړ دی او یا د چینار وغیرہ نه دي کې څډیره فائدہ نه ښکارا کیږي مګر د نبی صلی الله علیه وسلم د منبر د اغه لرګي تحقیق کول دام دین دی او دام د دین یو برخه یو حصہ دی په دې باندې الله سبحانه و تعالی خوشاليږي او دا د مؤمن عبادت او بندگی هغه حسابيږي. نو دی وجنه خبري مقصد هم دا دی چې دا خبري ضایع ګڼل نه دی پکار
او اصلي دا سیرت په تور د یو تاریخ باندې ماوره او مې چې کوم د دسي محسوسه وا بلکې دې ته زمونږ وساسو د ژوند ضرورت دی تاسو به وروسته ان شاء الله دا فائدہ واورئ د نبی صلی الله علیه وسلم سیرت په دوه حصو باندې تقسیم دی یو مدني دی او بل مکی دی او دا که ته وګوري او هر مؤمن په خپل ژوندۍ کې وګوري هغه څوک چې د ایمان په حلاوت او د دین په بصیرت باندې پوهیږي ضرور د په ژوند کې بیا مکی غوندې دوري او یا به د په ژوندۍ کې د مدینه په شانتي احوال وي نو ځکه د نبی صلی الله علیه وسلم ژوند په دې دوه حصو باندې تقسیم دی دا به ان شاء الله روسه فوایدو کې موږ ذکر کوم نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت سلسله هغه دې تر رسول و چې نبی صلی الله علیه وسلم د بچپن او چې کله هغه د مراهق زمانی تر رسیدلی یعنی د زلمیتوب ته نو دغه زمانی احوال هغه بیانول نبی صلی الله علیه وسلم په دې حالت کې وو تر دې پورې چې کله 12 کالو ژوندۍ عمر ته ورسېدو نو په دې کې ابو طالب اراده وکړه چې د تجارت د لپاره شام ته لاړ شي سیرت کې تفصیلی عمر په دغه زمانه کې د پیغمبر 12 کال 2 میاشتې او 10 ورځې نو ابو طالب اراده وکړه چې زه شام ته د تجارت د لپاره ځکه د عربو عادت دا چې دی به تجارتی سفر به کولې په جمی کې او په وړي کې یمن ته او شام ته لکه قرآن دا خبره ذکر کړې ده وجه دا و چې په دې مکه کې د دوی د زندګۍ او د ژوند تیرولو د گذران بل داسې ذریعہ او د معاش داسې وسیله نه و او نه په مکه کې چې کوم د داسې ګینې زرعي ځمکه وه په هغې کې پسونه وغیره هم نه کېدل کروندي او کیل وغیره پکې نه وم نو د دې وجې نه دوی به مجبورا داسې کول چې دوی به شام ته لاړل هلته به تجارتونه کول کله به هغه ځای کې چې کوم دی سامان واغستو مکې ته به راوړو هلته به خرڅو کله به په نورو ملکونو او علاقو کې سامان واغستو دا به شام ته وړو هلته به خرڅو او کله به داسې کول چې د شام او د نورو ملکونو نه به سامانونه راوړل او چې کله به د حج ورځې راللې هغې کې به مشهور بازارونه او میلې لګېدلې عکاز او دغه رنګې ذیالمجاز او مجنات دوی به په هغې کې دا اخیستل خرڅول کول نو ډېرې پیسې به وګټلې بیا د کاله پورې ګزاره به کېدله نو په دغه سلسله کې ابو طالب او دغه رنګې د مکې څنور خلکو د قریشو هغې یو قافله جوړه کړله یو وفد یې جوړ کړو ویل ځو شام ته د تجارت دپاره نو په دې کې نبی صلی الله علیه وسلم ویلې زم د سره ځمه او ابو طالب هم دا غوښتل چې زما د وراره زمانه لږ ساعت دپاره هم جدا نه شي خو په لاول کې منه کو چې دا ډېرې اوږدې مزلې او سفرې دي او ته سره مزه ته خیر دی پاتې شه خو هغه ویلې چې نه زه د سره ځمه ما ځان سره بوزه نو د ابو طالب پیسه شفقت رالی بس ویل زه صحیح ده نو دی د ځان سره روان کو پیسې واغستلې قافله روانه شوله نو دی چې کله شام ته تلل نو بصره علاقې ته ورسېدل بصره چې دا نو دا د عربو مرکزو او رومیانو چې کومې علاقې د عربو نه نیولې وې نو د هغه مقبوضه علاقو دا یو دارالخلافه وه دې وجې نه په دغه زمانه کې دا بصره چې وه نو دا د رومیانو په تسلط کې او د هغې د حکومت د لاندې وه یعنې د هغې زیر کنټرول وه او دا د عربو یو مرکزي ځای و دوی چې کله دغلته ورسېدل نو دوی په یو ځای کې په دې بصره کې پړاو کوو او هلته دمه کوله نو سیرت کې راغلی دی وی په دغه علاقه کې وی علی الطریق اذا مروا بديار فكان فيه راهبا نصرانيا يدعى بحيرة وكان اسمه جرجيس په دغه بصره علاقه کې یو راهب چې دی نو دا د نصارو پیر ته ویل کېږي د دې چې کوم مذهبي مشر او لیډر او دا راهبان د نصارو نه پاتې شوي نو په دغه بصره کې یو نصراني راهب و د هغه جرجیس نوم خو په بحیره باندې مشهور او معروف و هغه د قافلې ته کتل د خپل کنیسه او ګرجین ته وکتل چې کله دا قافله روانه ده سیرت کې یو قول داسې دی چې په دې ټوله قافله باندې داسې وریځ روانه وه نور اسمان کې وریځ نه وه صرف په دوی باندې وه او یو دنده چې په دې کې یو خاص هلک په هغه باندې دا وریځ روانه وه خو د لرې نه دته نه ښکاره کېدو چې دا څوک دی سیرت کې داسې الفاظ راغلي وکانه تذللهم من دون الناس صرف په دې یو تن باندې به دا وریځ تورې کړو په نورو باندې به نه وه نو ته په دې خبره باندې تعجب وکړو چې دا څنګه کار دی بلې ناشنا کار دا ولیدو چې دا قافلې والا څنګه راتاویږي څنګه چې په دغه کنډاو باندې راښکاره شو نو دا ونې بوټي دوی ته داسې راکږېږي دوی ته مایله کېږي او دغه رنګې چې دا لاندې کم ګټې کمرې او کاڼي پراته دي هغې هم دوی ته چې کوم د سجدې او سلامونه کوي
نو ته په تعجب وکړو چې دا کار خو نه کېږي مګر د نبي سره کېږي. نو د خپل خادمانو ته ویلې ولدا مېلمانه روان دي د قافلې ولا تاسو داسې کارو کې چې طعام تیار کړي روټۍ زه دوی له دعوت کوم. نو په دې کې چې کله د قافلې ولا رالل نه دوله طعام او دعوت کړي روټۍ ولا تیار کړي او دوی راوغتل. دلته د قریشو په دې خبره باندې تعجب مو کو چې دا زمونږ په لزل مزل خو نه دي. مونږ د دې نه مخکې ډېر کرته په دې علاقه باندې په بصره باندې تیر شوي را تیر شو او دا سړی مونږ پیژنو دا ډېر مشهور شخصیت دی دا جرجیس بحیره. لیکن د اوسه پورې د مونږ ته چرتاړو سلام هم نه دی کړی په مونږ باندې او د کم د غم غرض هم نه دی کړی څه پروا نه ده کړی. او دا څنګه ناشنا کارو شو چې مونږ په خپل دعوت راکو او مونږ له ضیافت او روټۍ کړی ده. نو دا غیم د شک غوندې پیدا شو. نو چې کله دا کسان راوغتل درسخان باندې کېنول نو د بحیره دوی ته داسې په جوور نظر باندې او ډېر په غور باندې کتل. خو دوی کې داسې کمالي غوندې سړی پیدا نه کو چې کم کې د نبوت اهلیت او دغه کې هغه د نبوت کمالات موجود دي. نو د په شک را لکه ول تاسو ټول راغلی او دا کسان یې کنه څوک پریخي دي. نو دی ولې چې موږ ټول راغلی وو بیا دا غوول ټینګاری په کول نه یو یتیم ماشوم خو پریخي دي هغه موږ خپل سامان او د وخانو حفاظت تم کېنولې. په دې کې د باج کسان هم ویل چې موږ غټ رزیلان یو او دغه رنګ دغم کړي غلط حرکت هم کړي دي چې هغه یتیم ماشوم چې دی هغه موږ یو پناره نور باندې الته سامان ته کېنولې دي او موږ خپل راغلی وسه روړې ته د سخان تناسیو. نو بحیره ول ورشه هغه راولې چې کله هغه راوستو نبی صلی الله علیه وسلم چې کله په دې بحیره باندې راخاره شو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه هيئت ته دغه هغه وزقت ته او دغه هغه رنگ ته او دغه هغه حلم او وقار او عظمت ته او دغه اخلاق او بردباری ته وکتل سخت متاثر شو. او دا کار کیږي چې کله یو سړی خپل نظر تیز او فراست او خیرتوب الله ورکړي هغه په انسان کې کمال پیژني. حدیث کې راغلي اتقوا من فراست المؤمن فانه ينظر بنور الله. د مؤمن د فراست نه یریږي دغه د خیرتوب نه ځکه الله سبحانه و تعالی ته ناشنا بصیرت ورکړي هغه په بصیرت باندې سړی پیژني. نو د بحیره چې توګتل نه په نبی صلی الله علیه وسلم کې دا ټول کمالات ولید سخت متاثر شوم. به خبره ته اوسه تاسو ته کول خو په دې کې لاول دی بحیره نبی صلی الله علیه وسلم ته یو خبره وکړه ولته نه اوسه تاسو کوم خو دې تاسو نه مخې ته دسی ویلې چې اسالک بحق اللات والعزى زنه د اللات او د عزى په نوم باندې داغي په حق او داغي په وسیله د تپوس کوم ان استاد پاغي باندې قسم وي چې مال به جواب راکې. نو نبی صلی الله علیه وسلم دو فرمایي چې لا تسالني بحق اللات والعزى فوالله ما ابغضت شيئا قط بغضي لهما. ما نه د لات او د عزى په نوم باندې تپوسونه مکوه قسم په الله چې زما د دینه څومره کرک او نفرت دی او څومره چې زما د دې سره بغض او نالګي د دومره مې بل شی بدی نشي دا خو د انسانانو د گمراهۍ سبب دی. زما عرب او قریش هم دې تبا کړل دې چې کوم دی دوله د سبب د زلالت او د گمراهۍ ګرځېدلی. ولدا خبرې خو ماته مکوه د لات او د عزى قسم به مال نه راکې د دینه دا معلومیږي چې د غیر الله په نوم باندې قسم کول دا شرک دی. دی وجه نه داسې بنوي چې تا د کعبه وي او تا د پیغمبر پاک وي او تا د رسول الله وي لا تحلفوا تاسو قسم مکوئ په نوم د غیر الله باندې ځکه دا شرک دی. قسم به صرف د رب العالمین په نوم باندې کیږي. نو دا بنوي چې په کعبه مې د قسم یو دغه رنګي په پیغمبر مې دی وي او رسول مې دی وي او استاد په نبی باندې قسمي دا شرکی قسم دی. نو دلته د راهب چې دی بحیره اگر قدم د لات او عزى نه منلو نه د مشرکو او نه د لات او د عزى ستعظیم ساتو خو صرف په نبی صلی الله علیه وسلم باندې امتحان کو نغه د ذکر دا خبره وکړه. نبی ته دوی ویل چې اذن اسالک بالله نزب بیتانه د الله سبحانه و تعالی په نوم باندې تاسو کوم هغه ویل چې بالکل فقال پیغمبر ته ویل چې سل ما بدالک او د الله په نوم باندې رانه تاسو کوه چې څنګه چې کم دې ته تاسو کول غواړي. نو په دې کې دی بحیره چې کم دې اوسه تاسو نه ته وکړل خودت ته تاسو وګوره چې الله سبحانه و تعالی خپل نبی د وړکوالي نه د بچپن نه د شرک نه او د کفر نه او د غیر الله په نوم باندې د قسم کولونه او د تمامو ګنده اخلاق او د رضایل خو نه الله رب العالمین بس ساتلیو. ځکه الله سبحانه و تعالی د خپل نبی په وجه باندې د دې امت تزکیه او تربیه کوله او دا د تمام امت د فاره یو معیار او د انسانیت د فاره یو معیار ګرځاو. ځکه هر کمالي خو چې دی نو دا په نبی صلی الله علیه وسلم کې موجودو. دغه وجه وا
چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هیڅ کله شرک نه وکړي او دا به موږ وروسته د واقع په فوایدو کې مو یو هر نبی چې د نبوت نه مخکې وروسته په هیڅ یو زمانه کې په نبی باندې په پیغمبر باندې د کفر او د شرک حالت هغه نه دی راغلی کني ستدي ته وګوره چې یو سړی په کوم ماحول کې راغړ شي هغه باندې د ماحول ډیر اثري لکه غالبا موږ او تاسو چې کوم د په دین کې په هغه طریقه په هغه مسلک او مذهب باندې چې کوم زموږ ماحول او معاشري کوم چې زموږ د جمعات امامي کوم چې زما پلار او نیکه او دغه رنګ زما خپلوان ترونه کاکاګان ماماګانی هغه سره چې کله زه په غم خادي کې او په مړ ژوندۍ کې او په مراسمو کې شریک شم زه داغې نه متاثر مداغي ته ګورم او په هغه دین کې په عقیده کې داغي تقلید کوم لکه د تو ګوره ابو طالب دلی عبدالمطلب دلی ابو جهل دلی دا ټول د پیغمبر چې کوم د مشران دي ترونه دي او دغه رنګ چې کوم دي نیکونه دي ماماګان او کاکاګانی دي او قریش او عام عرب چې دین هغه ټول په دې شرک باندې هغه مبتلا دي لیکن نبی صلی الله علیه وسلم اس کله چې کوم دي دا کار نه دی کړی په دې ځکه ته الله رب العالمین د بوتانو او د غیر الله دا تعظیم او داغي تسجیدی لګول د دې بغض د دې نفرت او کرکه ته چولې و نو دا د الله سبحانه و تعالی په هدایت باندې کیږي د الله په ورکړه باندې کني موږ د ماحول ډیر اثرې تو ګره بلقیس چې دغه واقع په قران کریم کې راغلی ده اړیر خیره زنانه و خو چې دا شرک کو د نور عبادت او بندگی کوله نغه صرف د قوم د وجنه د قومي روایت د وجنه او عربو ته د خپل قومي روایت ډیر زیات محبوبو ځان به وجوه د قومي روایت دا به پاتې نه راوصل لکه د پښتنو بعضي عادتونه د سیدي چې ځان وجني خو خپل عادت د پلان نیکه رسم او رواج هغه نه پریدي او دغه خلاف نه کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله سبحانه و تعالی بچ ساتلم پدې کې بحیره ددنه یو څو تاسوونه وکړل او ته ویل چې ستا په ویخه باندې څه حالت او څه هيئت او په خوب کې چې کم د تعالی څنګه حالت راځي او ته څنګه خوبونه یې نبی صلی الله علیه وسلم چې کم جوابونه ورکړ هغه دغه د علم مطابق بالکل صحیح یو ټیک جوابونه مونږ کړل نو پدې کې د بحیره ته ویل ته د کمیس د شاته نمندې پورته کړه چې هغه پورته کړله نو د نبی صلی الله علیه وسلم د دې دوه وګو مبارک په مینس کې نسی وړغوندې ګول غوخه وا چې حدیثو کې دا غیره تذکره راغلی ده نو بحیره غولی دل نو بس سم تصدیق کړل چې واقعي د الله نبی او اخرنی پیغمبر دی دا غوخه چې دا نو دا حدیثو کې صحابو به داغي ذکر کړي دي بعضي صحابو وی کذر الحجله پشان د هغه بټنې د ډولۍ باندې وا په خوا زمانه کې به چې دا ودونه کېدل نو دانا به په ډولۍ کې بوتله نو باغې به کپړه د سیرا وسله او بټنه غوندې واغه به بندوله طيبه کپړه به بل سره ټچ کوله دغه د پارابوي کې حجله ویلې کېږي کذرت الحجله او بعضي صحابه ویلي دي بعضي راوینو چې کبیزت الحمامه دا پشان د هغه اگې د کاونټر باندې وا یا د هغه اگې د زر کې پشانتي خدا ټول چې کوم دي تخمینی خبرې دي اندازې سره هر راوی چې کوم حالت لیدلې د څنګه اندازې ذهن کې جوړه شوی دغه مطابق خبرې ورکړې دي نو دې کې سمونافات نشته په دغه اندازه باندې و برګه و د زر کې د اگې او دغه د انډې په شان ته واړو داغونه چاپونه په لګېدلې خدا ډیره مشهور نه خو د دې وجه نه چې نبی صلی الله علیه وسلم ته به يهود نصارا راتل هغه به کې دا نه خامخه کتله ځکه دا پاغي کې معروف او مشهور و او دغه رنګ دغه په کتابونو کې د دې ډیره زیاته تذکره و نو د دې بحیره په دې خبره باندې سم تصدیق رااله نظر ته د قریشو ته ویلې چې نبی صلی الله علیه وسلم لا سی ونی ویل چې هاذا سید العالمین دا لکه چې دا معشومه دا د تمام عالم او د تمام مخلوقات سردار دی الله سبحانه و تعالی بدا د اخرنی امت د پر نبی ګرځي وهذا نبی لهذه الامه دا د امت اخرنی نبی دی او دغه رنګ چې کوم د نور د په باره کې ډېری خبرې وکړلې او دا ویل وان له لشأن عظیم د دبا یو ډېر عظیم شان حالتي الله سبحانه و تعالی بدل را ډېره مرتبه ورکړي په دې کې دی ابو طالب ته ویل او ما علمک بهذا تا ته د سنه پته ولګي چې زما د دیورارونه به د عظیم شخصیت جوړيږي او دا به چې کوم دی الله د دې نبی د لپاره الله سبحانه و تعالی به د امت لپاره نبی ګرځي ناغه ویل چې دا خبره زه د علم په بنیاد باندې کومه ما چې په خوانو کتابونو کې د اخرنی نبی کومه علامي کثیره دي نه دا په کې ما مونږ کړو د اخرنی نبی تراوتلو د پیدا کېدلو زمانه ډیره قریبه ده بلدانه چې کله تاسو په دې کانډاو باندې راختلې ما تاسو د خپل ګرجینه قتل د خپل هغه عبادت خانې نه
یوونه بوټي نو مگر تاسو ته برکه کېدو تاسو به سجده کوله او د کانو په تاسو سلامونه ویلې تاسو په سر باندې اوریز و دم ناشنا خبره د دې راهب تخکاره کیږي او د قریشو ته نخ کاره کیږي دا یو کرامت دی چې الله سبحانه و تعالی دغه راخکاره کړو نو په دې کې دغه ته ابو طالب د لته کوم د توصیه وکړه ګوره د ناشنا خبره ده الله سبحانه و تعالی د نبی صلی الله علیه وسلم د نبوت دا صدق دوی ته سم راخکاره کړو دا ورته ځکه بوتلی د عرب او دغه رنګ دا قریش چې دوی ته د نبی صلی الله علیه وسلم نبوت او پیغمبري سم ښکارا شوی و رسول الله صلی الله علیه وسلم بغیر د مقدماتونه د سې एकदम سم د نبوت داوه نه د کړي مخکې چې کوم د داغه د نبوت او د پیغمبري د صداقت ډیر علامي ډیر آثار ډیر نخې نخانی او ډیر ثبوتونه د قریشو د ښکارا شوی دي لکه دلته د راهبم دا خبره کړې ده يهودم چې کوم دنو دا خبره غیبه کولې او قیافدانو دا خبره کړې دي نه پدې کې دی راهب چې دی ابو طالب ته ویلې حدیث کې دغه سیرت کې داسې الفاظ راغلي فاوصاهم قائلا دی بحیره دی ابو طالب ته ویلې چې دا سړی واپس کا ارجع به دا ماشوم واپس مکی ته ولېګا فان خافت عليه اليهود ولو علموا به لقتلوه زید ته ویما چې دی لکه کمالات دي او يهود او نصارا چې کم دي ته شام ته بوزیت د غوی ډیر زیات دي او کچرته دای ولیدو نه يهود حسدګر خلق دي نه ایسه به د zarar به ور کې د لبه مړ کې هدي وجه نظم توصیه دار چې دا واپس کا نو دلته ابو طالب دی ابو هريره خبري سومن الله او د بصری علاقې نه ایسه چې کم دی را واپس کو د خپل خادمانو سره او دغه رنګ د خپل نوکرانو د قریشو څخه هغه سره مرګري کړل خو خپل ابو طالب چې دی هغه نشو واپس کېده د لارې نه ځکه چې تجارت د فار راوتلو او کور کې چې کم دی نو او د ژوندۍ انحصار د دوی په دی باندې ډیر مزلې کړو نو خپل واپس شو شام ته لاړې خدای را واپس کو نبی صلی الله علیه وسلم مکه ته واپس راولېګم به چې کله د شام نه واپس رااله دلته یو بل واقعه رااله هغه دا چې د مکه ته په دغه زمانه کې یو سړی راغلی او دغه قیافات به دې ته ویل چې یو سړی په فراست او په تجربه باندې علم حاصل کوم نو به چې کوم بل کس به وکتل داغه خوې بوې ته داغه وړو کړو ته دغه رنګ داغه چې کوم دغه عادت او اطوار ته نو دی قیافدان دی فراست ولا په پاغه فیصله کول چې دا سړی حلیم دی صبرناک دی برداشت ول دی او دا غسناک دی دا قابل دی او دا نالایق دی دنه به د شخصیت جوړیږي او دا بنا کم کیږي دا قسمه خبرې به دی کوللې او دا د یو تجربي علم چې الله سبحانه و تعالی دی عرب لور کړو دا د فراست ول دی ته بدوی قیافدانی ویل دا سړی چې راغلو دا ډیر دی تو خیرو نو دی عربو تخپل ماشومان هغه وړاندې کول چې د دې ماشوم پالو ګوره د دوه ګوره لکه زمونږ دی پښتنو کې د دې پال قتل ډیر اهتمام دی نو دی ابو طالب مولا د خپل وراره نبی صلی الله علیه وسلم راوستو چې ته د پالو ګوره نقیفدان چې ته وکتل هم د قتل مخې ته ناړو نو بده کې د ابو طالب سویر د چې څنګه د سړی زما د دی وراره تم د ګوري په غلط نظر باندې په جوور نظر باندې او د مخ ته نه ناړي ابو طالب د خپل وراره باندې ویریدو خو هغه تن چې قتل نه پدې کې بل چا دی قیافدان ته خبرې وکړي دغه توجه سواوړېدل ابو طالب زر د خپل واره دغه د مخ ناراضي خو پټې ته کو ځان سره ته پټ کو نه پدې کې دی دا قیافدان چې کله دغه سړی نه فارغ شو نو ویل اين الفتى الک اسما مخې ته شغالو کو ماشومه څه شو چا جواب نور کو به ویل اين الفتى هغه ماشوم چرته دی غالک به ویل اين الفتى چا جواب نور کو نه پدې کې خپل چې فإن له سيكون شأن عظيم قسم دې په دې الله کې ما ناشنا کمالات خوونه ولیدل او دله به الله سبحانه و تعالی ډیر عظیم شان ورکړي دا به الله رب العالمین د تمام عالم د پر سید او سردار ګرځي ګوره دلته هم د قیافدان د خلینو دا خبره راوته د نبی صلی الله علیه وسلم په صدق باندې داغه د نبوت پرشتینواله باندې او عربو چې د مونږ له قیافدانې له ډیر اعتبار وکړو دا ځکه دا خبره سیرت کې را نقل شوې ده چې د نبی صلی الله علیه وسلم د نبوت او د پیغمبري په باره کې د چا هیڅ قسمه شک شوبه پاتې نشي چې سبا څوک دا بانونی کې چې دا خو پلان کې خېلو نو ویلي او دا خو قیافدانو د په باره کې شهادت او گواہی نه ورکړي او موږ ته اهل کتاب او څنو ویلي يهودم د نبوت دعوه کړي دغه کړي اقرار کړي دي او دغه رنګي گواہی ورکړي ده نصاراوم چې کوم دي دې اقرار کړي او دغه رنګي قیافدانو څومره چې په دې کې خیر خلکو معتبر او دې پاغي باندې یقین او باور کو دې ټول خلکو د نبی صلی الله علیه وسلم د نبوت هغه شهادت او گواہی ورکړي ده
او دا وجه دا چې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم کې الله رب العالمین ډیر ناشنا کمالات او ډیر ناشنا صفات خصلتونه او خوینه اچولیو چې څه پاغي کې ذاتی او سب کې الله سبحانه و تعالی په دغه ټیم کې راخاره کړیو لکه سیرت کې راغلي دي نبی صلی الله علیه وسلم چې کله د ابو طالب فکور کېوم ناغه قاسم غریبي و خو چې کله یو ټیم کې به خوراک کراوړو نو د نورو ماشومان به خوراک بسی سورمنډ کړل لکه دا د ماشومان عام عادت دی نبی صلی الله علیه وسلم اگر که په ماشوموالي کې دی مګر د نورو ماشومانو په شان په خوراک او په کاسه به نور دانګل او ټوپ په نو وخت ټوپ کوم بلکې په ځای باندې بناس یو کداغینه به صفادي شناغه به خوړو قانون صبر به کو په دې طریقه باندې کله و په ورځ دوه به کم دی لوګم هغه تیر شول نو څومره اوچت صفات د چې ماشوم کې د مخ کې نه د سي حلم د سي بردباري او برداشت وکوي یو ورځ دی ابو طالب ولیدو او خپل کور کې یو ځل په پوه شوم چې زما دا وراره چې دینو دا خو د نورو ماشومانو دغه د وجنه چې کم دی دغه د حرص او د لالچ د وجنه په دې کاسه باندې نور دانګي د خوراک د ته نه پاتې کیږي نو دا هم د سیسته چې کم دی وګي پاتې شي نبی ویل چې اعزلوا لابن هذا د دینه بعد به ګورې زما د بچی د پر د محمد علیه الصلاۃ والسلام د پر خوراک به بیلی دا به تاسو چې کم دی د ځان سره نه کینه وای ځکه تاسو ته مخکې خوراکو کې دی وګي پاتې شي به په هغه ناشنا کمال دا ولیدو چې کله سره دې په کاسه کې نه ناس په خوراک کې سره په ګډونو شرکت نه کوي هغه نور ماشومان خوراک هم زر ختم کی او غالبا ماړم نشي وږي پاتې کیږي نو به دې راوسو په زور باندې به سره کې نو دا به ویلي چې دالک چې نو دا ډیر مبارک دی په دې کې الله سبحانه و تعالی ډیر خیرونه او برکتونه چولې دي په نبی صلی الله علیه وسلم کې یو دغه صفاتوم بل پر رسول الله صلی الله علیه وسلم کې د صدق صفات ډیر دي تاریخي ویل سیرت کې راغلي لم یکذب النبي صلی الله علیه وسلم قط د الله پیغمبر هیڅ کله دروغ نه دی ویلي زما عزتمندو موږ تاسو نن د دې خبرې التزام وکړو چیرې کدا سرم پکې تو او دا سرمنم پکې وتلله او دا وینم پکې تویدل نوم چې کوم د دروغ مو یا خیر د کروڑو نقصان او تاوان دی وشي او دا ورنګ چې کوم د جانی او مالی تاوان دی وشي لیکن دروغ چې کوم د غدي نه دی ویل پکار دا ډیر خوشي خصلت دی او د غرګي چې کوم د ډیر قبیح صفات دی او د رب العالمین ډیر بدی شي د دې بل مقابل کې صدق څه دی رښتیا ویل دا د الله سبحانه و تعالی محبوب صفت دی قسم په الله چې رښتیا دی ویلې او د دروغونو د ځان بچ ساتو الله رب العالمین بر باندې د نیکی او د غرنګ چې کوم د طاعات او د سبب را کولاو کی چې تاسو تصورم نه کړي حدیث کې راغلي د الله پیغمبر فرمایلی دي ان الصدق يهدي الى البر وان البر يهدي الى الجنه رښتیا چې دنو انسان نیکی ته راخاږي او د غرنګ نیکی چې د انسان جنت ته راخاږي وان الكذب يهدي الى الفجور والفجور يهدي الى الجنه الى النار دروغ چې دنو انسان ګناه ته راخاږي او ګناه چې د انسان ور ته راخاږي د دې چې په نبی صلی الله علیه وسلم کې یو دا خصلت ډیر زیاتوم بل دا د امانت زغه په کې ډیر زیاتو پابندي چا چې به سره څه امانت کې خودو او د غرنګ چې کم دی یو خبره به سره امانت کې خود یو مال به سره کې خودو نو دغه به ډیر سخت په خسته خولي انداز باندې ساتنه او حفاظت وکاو دی وجنه په عربو کې ځکه په دینو باندې مشهور مو الصادق الامین رښتینی او امانتدار مکه والا به سره چې کم دی د سره امانتونه خپل کې خودل او دا بیا په خپل ویلي چې موږ په تا باندې چرته د دروغو تجربه نه ده کړې ما جربنا عليك بالكذب عمر زنه یو ناشنا خبره کړې دا غوي من كانت له عند الناس ثلاثه کله چا سره د خلکو د طرفنا معنی د خلکو په حق کې درې خصلتونه نو كانت وجب له عليهم ثلاثه نو ضرور به د خلکو د طرفنا دته فرد عمل کې درې خبرې ملاويږي کله یو سړی نه کده مان تاسو ته یو درې خوینه ملاویدل نو په جواب کې پر د عمل کې به تاسو نه ما ته درې خوینه ملاويږي هغه یو د اذا حدثهم صدقهم چې کله زما رښتیا ویل یو سړی رښتیا وي خلکو ته رښتیا وي دروغ نه وي او د ورنګي و اذا تمنوه لم يخنهم چې کله خلک د سره څه امانت کې دی پاغي کې سره خیانت نه کوي و اذا وعد وفى لهم او چې کله د خلکو سره وعده کوي نو سر ته رسي هغه پوره کوي نو د خلکو د طرف نه بچنه لاويږي یو بداله چې کله د رښتیا وي نو د خلکو د طرف نه به د سره چې کم دی محبت بوي خلکو زونه به چې کم دی د سره مینه کوي کان وجب له عليهم ان يحبه بقلوبهم د خلکو زونه به دغه سره محبت او مینه کوي او دغه رنګ چې کله امانت کې خیانت نه کوي امانتداري کوي نو وتنطقو لالسنتهم عليه بالثناء خلق به دغه صفاتونه به کوي او که چرته چې کوم د خلکو سره وعده پوره کوله
نو د خلکو د طرف نه بدته نصرت هغه ملاویږي. زما عزتمندو د امانت مقصد هغه دا دی چې تا سره یو سړی خبره امانت کیږي، مال د سره کیږي، قرض د لدر کو پتاي اعتماد کو سودای در باندې خرڅ کړه، په یو اداره کې ولګولې، هلکه دی جمعات کې به ته امام ته بقاری ماشومان ته به سبق کې د څه کم دی درس بکې دا ما سره په دکان کې دا کاری زما دی مارکیټ زما دی دکان ته برازي ستا به 8 بجې ازيري وي او دغه رنګ هلکه چې 9 بجې به کم دی د شپې ستا به دغه به چوټي بدی سار کې 8 بجې راځو یا ماجیګر شپږ بجې به ستا چوټي کیږي که زوم او غزنو مستا به دا کاری ستا به دې دکان ته کاری نو دې کې اوس ماده پوراواله وفا کول دا امانت دی. او کنه ما او تا چې کوم د کیمرې ته ګوري چې تورګه کیمرا کې ریکارډینګ کیږي یا په کیمرا صادر ورچول یا چې کوم د لوډ شیډینګ او بجلی داړي چې به سخت او د مالک چې کوم د غسترګي ساره قسم په الله دا خیانت دې د دې په باره کې رب العالمین تفوز کوي. دا چې معمولی خبره مګونه حدیث قرآن کې الله سبحانه و تعالی فرمایلی دی ان الله لا يحب الخائنین، الله سبحانه و تعالی خیانتګر بدی شي او دا غرنګ داغي سره مینا نشته دی. عبد الله بن عمر چې کوم د ناغي وصل طواف وکم په دې کې دا طواف ډیر په جلتۍ باندې وکم او به دوه رکعات مونږ وکم نو فقال رجل من القريش نو د قریش نه سړی ته ویلې چې یا ابا عبد الرحمن اطفت وصليت اسرع، تا خو ولې چې کوم د طواف تیم په ډیر په جلتۍ باندې وکړو او دوه رکعات مونږ ډیر په جلتۍ باندې وکړو. ناغو ته ویلې چې انتم اکثر منا صياما وطوافا ونحن خير منكم بصدق الحديث واداء الامانه. ټیک ته تاسو توافونه زیات کوئ روزي زیات نیسئ خو موږ د تاسو نه غوړیو ځکه موږ کې امانتداري ده او اخته ویل دي. نو دې دا معلومیږي چې د چا په ډیرو منځونو نه دي دوکه کېدل پکار وګدي تسبیح اړول او دغه رنګ په امانت کې خیانت کول. زموږ په دې زمانه کې چې مسلمانی دا ده چې والله په امانت کې خیانت نه کو پر دې مسلمان ماته چې کم دې زړه نه خکاو ځکه نه چې مطلب 2 روپۍ ته ملاویږي بس راشه موقع ده او هغه کې غش او ملاوت کول خیانت کول او دغه رنګ چې کوم د مالک سره چې کوم د خیانت کول دی په باره کې بدن الله سبحانه و تعالی تفوز کوي. دا امانت یو صفت دی چې رب العالمین د تمام مخلوق نه غواړي ان عرضنا الامانه على السماوات والارض والجبال. دا امانت منګ اسمان او زمکه ته غرون ته پیش کړو چې خبردار ګوره خیانت باندې کوي. لقمان حکیم ته چا ویلې انستا عبد بني فلان هلکه زه خو تا پیژنم ته د غفلانو مرای نه ته غلام وي هغه ویلې او ولی فما بلغ بكما اراد دسه مقام د څنګه ملاو شو ته ډیر عزتمند یو څونه خلک د تناسي دي او ته درس کې او خلک د عزت کوي هغه ول د دې وجدا ده چې زه بالکل مکه غلام ما کې نور څه کمال نشته مالدار شوی نه ما او نه په پیسو باندې سړی کیږي خو دومره خبره ده چې بصدق الحديث وباداء الامانه زه رښتیا ویم او دغه رنګ په امانت کې خیانت نه کوم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې په باره کې ویلي چې امانت کې دغه پابندی نه و قسم په الله د کې د منافقت ډیر غټ خوې موجود دی او دا خبره چې مبالغه نه کوم او نه د زړه د اخوالي د پاره لکه حدیث کې راغلی لا ایمان لمن لا امانت له هغه چا کې ایمان نشته دی چې چا کې امانتداري نه وي که په دکان کې خیانت کو که په یو عہده کې خیانت کو که په یو مسؤلیت کې په یو ذمہواری کې په یو ډیوټي کې د کې ایمان نشته دی. اهل علم وي دا حدیث دلیل دی په دې باندې چې فإن الخيانة في الامانه خصله من النفاق. فامانت کې چې کوم د خیانت کول دا د منافقانو یو خوې دی او دا چې کوم د منافقت غټه علامه ده. دیو جنا ایمان منګو تاسو صرف په مانځ پسې محدود نکو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا صفات او دا کمالات ما عزتمند منګم دې ته لپاره بیانو چې منګو تاسو داغه د ژوندۍ دغه خیسته خوینه غخپل کوم او داغه په شان ځان جوړ کوم. دغه صفات ته څنګه چې په نبی کې کمالیو او پاغه کې کمال له وسیله رب العالمین ته ډیر محبوب نظم عزتمند داسې صفات زمونږ تاسو نه مطلوب دي. صرف ایوان چې کوم دی په دې باندې کار نه کیږي چې سړی د محبت د رسول الله داغه د عشق غټي دعوی کوي او بیا عملا داغه تابعداري نه کوي داغه خوینه هغه په ځان کې نه راولي. لکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم بعضی کمالی صفات یو دا چې حیا کول او دغه رنګ چې کوم دی وقار وسره چې کوم دی د شپې وختي ود کېدل تهجد کول او دغه رنګ د شپې پزول مجلسونه او دغه رنګ غپې شپ نه لګول لکه دا د نبی صلی الله علیه وسلم په ژوند کې ناشنا احوال او صفات او زی په باره کې یو څو دلچسپ واقعات چې سیرت کې را نقل دي دا به الله سبحانه و تعالی په توفیق سره فراتون کې معاصره خطبه کې به ذکر شي. وبالله تعالی توفیق. حسبنا الله ونعم